جنوب وینا ده د افغانستان پلازمینه کابل کې په یو جماعت کې دننه په منځګزارو چاودنه شوې ده چې لامل یې ګڼ شمېر کسان جوبل شوي دي. د کابل څخه سرچینو وحدت نیوز ته وویل د کابل د پل خشتي په جماعت کې چاودنه شوې ده. سرچینو ویل په دغه چاودنه کې ګڼ شمېر کسان جوبل شوي دي. د سرچینو وینا ده د دغه چاودنه هغه مهال وشوه کله چې په جماعت کې منځګزار په منځ بوخت و. طالبان وقت لرسیدو وروستو د افغانستان په امنیتی وضعیت کې یو څه خوال راغلی خو د پلازمینې کابل په ګډون د هیواد په یو شمیر سیمو کې زیاترو جمعتونو کې د ترسره شوو بمی چاودنو ذمهواري تونرو ډلې داعش منلې ده. د کمی پاړه چې څو ورځې د مخه چینی رسنیو سره په خبرو کې د افغانستان خارجه وزیر امیر خان متقی دعوه کړې وه چې د داعش د فعالیتونو مخه نیول شوې ده.